دارنګې اکثر زنانو ته مسله راشي د دې خواهش دی چې مونږ ته په یو رکعت باندې 2.5 نیکۍ میلو شي او بیا په 10 رکعت تراویح باندې 50,000 نیکۍ مفتو کې میلو شي د هر چا خواهش دی نو زنانم پاکیزه حیادار زما خویندې په کورونو کې ناستې دي نغیم دا خواهش لري چې زمونږ د دغه مرویړیا نیکۍ حاصل شي او زمونږ عملنامه د ډکه شي خو کله کله عذر پیښ شي او د هغې عذر د وجې روجم پاتې شي او منځونه تراویح وغیره هم پاتې شي نو په داسې وخت کې زنانو دپاره ما یو تحفه راوړې ده هغه به زه تاسو ته پیش کړم چې د کمې زنانه عذر پیښ شو په خاص ایامو کې روجم نشي نیوی منځم نشي کولی د تراویح په ټیم کې تراویح نشي کولی عذر راغی نو په داسې وخت کې اودس چارهدام دی وکړي او د هر منځ په ټیم کې یوازې د تراویح خبره نه کوم د هر منځ په ټیم کې داسې بیمار زنانه او داس چارهدام دی وکړي او مصلی د خوره کې په جانماز دی کینی منځ خو کولی نشي نو په جانماز د هسې کینی او تسبیح د راوالی یو وظیفه درته خیم د اوس ځان ویښ کې یادې کې داسې حالاتو کې زنانه په جانماز کې ناسته د منځ څومره ټیم لګېده هغه ټیم د دې وظیفې له ورکړي سبحانك استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم دا الفاظ یو ځل بیا ویم چې ستاسو یاد شي هر زنانه د ځان سره اووی دا الفاظ سبحانك استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم یو ځل بیا ویم سبحانك استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم دا الفاظ چې زنانا د بیماری حالاتو کې په مصلی ناست او د چارهدام کړی او دی اووی نو چې یو ځلې اووی نو په دې به څونه ثواب میلاویږي څه به میلاویږي وایي 1000 رکعتونو قبول شوي ثواب به ورته میلاو شي دا تسبیحات چې زنانا یو ځل اووی نو 1000 رکعتونه قبول شوي د دې ثواب به ورته میلاو شي وسره او یا زره ګناهونه د عملنامې نه بروان شي او یا زره ګناهونه به ورته معاف شي او ورسره د جنت عالیشان درجې او مقامات بم الله ورکی او ورسره دا کم الفاظ چې اوی د دې الفاظو د یو لفظ په بدل بورلا یو نور الله ورکی چې دا نور به ول دنیا م روخانه کی قبر م روخانه کی او آخرت به م روخانه کی او د دې زنانا په بدن کې چې څومره رګونه دي د هر یو رګ په بدل به الله دې زنانه لا د حجونو د عمرو ثوابونه ورکي چې دا دومره نیکه په دې دومره مختصر الفاظ باندې الله ورکي نو پکار دی چې کم از کم د رمضان په میاشت کې زنانه دا عادت جوړ کی اول خو که بیماری نه وي روجه دی ونیسي نفل دی وکي منځونه دیم کوي تراویح بم کوي په اهتمام سره د قرآن تلاوتونه او ختمونه بم کوي وظیفې بم کوي خو که کله عذر پیښ شو نو د عذر په وخت کې نه روجه نیوي شي نه قرآن راغشتی شي نه منځ کولی شي نه نفل کولی شي نه تراویح کولی شي داسې عذر چې راغی نو بس صرف په مصلی باندې کېنه او منځ چې څومره ټیم کې کو هغه مره ټیم دی وظیفې له ورکه چې څومره ډیر دی اوی نو هغه مره ډیر ثوابونه الله پاک دې موږ تاسو ټولو له د عمل کولو توفیق راکړي سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین